سلامونه او نیکو هیلو مهرکلی کوم دوستانو. اخیر د منګل د دویم واده حقیقت ښکاره شو او هغه د زړه خبرې راښکاره شولې چې منګل ولې دویم واده وکړو. په دې باره کې نغمه سوای دا ویډیو تر اخیره وګورئ، ډیر زیات مهم او په زړه پورې معلومات درته لرم. دوستانو، سوشل میډیا داسې یو پلیټ فارم دی چې هر وخت پکې خلک د خپل زړه خبرې خلکو سره شریکوي، که هغه د سیاست په باره کې وي یا د فنکارانو او سندرغاړو په باره کې، او که یا د ژوند د نورو طبقو سره تعلق لرونکو خلکو په باره کې. همدغسې د پښتو د یو مشهور سندرغاړي او د نغمې د پخواني خاوند منګل باره کې چې کله په سوشل میډیا باندې دا خبرونه ډیر زیات تاوده شول چې هغه بل واده کړی دی، نو دا خبرونه نیوز هم راواخیستل او ټولو خلکو مبارکیانې ورکول هم شروع کړل چې ښه منګل هم د مجردۍ د لیست نه ووتو او د ښځې خاوند شو، ځکه چې نغمې سره د طلاق نه پس هغه ډیره موده مجرد و، یعنی ښځه نه وه، او د بلې ښځې په تلاش کې و چې یو بلې ښځې سره واده وکړي. چې په دې دوران کې نغمې دویم واده هم وکړو، خو منګل همداسې پاتې و. اوس خلک دا پوښتنه هم کوي چې د منګل دویمه ښځه څوک ده، کوم ځای سره تعلق لري او د کوم ملک ده. نو دوستانو، په دې باره کې موږ مجبوره شو چې معلومات وکړو چې حقیقت څه دی. خو په معلوماتو کولو باندې موږ ته معلومه شوه چې تر اوسه پورې خو منګل لا واده هم نه دی کړی، یعنی دویم واده نه دی کړی، او کله چې هغه دویم واده وکړو بیا به ټولو خلکو ته معلومات وشي او هر څه به په ډاګه شي. تر کومه حده پورې چې د هغه تصویرونو خبره ده چې په سوشل میډیا باندې ډیر زیات شیر شوي وو، چې منګل پکې سپینې جامې اچولې وي او ګلونو سره ولاړ دی، نو وایي چې دغه تصویرونه د واده نه دي، بلکې دغه چرته د یو سالګري یا د یو بل پروګرام تصویرونه دي، ځکه چې منګل هم د بلې ښځې باره کې هیڅ نه دي ویلي، او نغمې یا نورو نږدې دوستانو ورته هم نه مبارکي ویلي او نه د دې خبر په باره کې کومې خبرې کړي دي. نو د دې نه دا معلومیږي چې دا دروغ دي او حقیقت نه لري، او په دې باره کې ډیرو کسانو موږ ته خبر هم راکو چې تر اوسه پورې داسې هیڅ خبره نشته او خلک هسې د ځان نه خبرې جوړوي. نو قدرمنو ملګرو، دا خبر تر همدې ځای و. امید لرم چې په حقیقت به تاسو پوه شوي. له نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.